بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو دوستانو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د توحید علي عظیمي ما د لفظ سپین غر شرکت یو کارکوونکی د افغانستان په نمایندګۍ دلته موږ فرانسې ته راغلي چې تر څو دغه نسونه چې کوم تاسو درلود دا د نزي نه وګورو، تاسو معلومات در د دغه ستنې چې دی موږ افغانستان ته راوړي. تاسو کولی شئ چې په مختلفو ولایتونو کې د خپلو ډاکټرانو څخه وغواړئ او خپلې غواګانې چې دی اصلاح کړئ. د نمونې په شکل باندې به تاسو ته موږ ټولې غواګانې دلته وښیو چې زړې غواګانې سره کم دي، نوې غواګانې سره کم دي. که تاسو چېرته دغه ستنې وکاروئ په څومره وخت کې ستاسو هغه حیوانات په کوم حالت ته ورسېږي چې تاسو خالص نسل ولرئ. نو دغه نسلونه وخت په وخت باندې کار کوئ. انشاءالله تعالی یو ورځ به داسې راشي چې هغه به څنګه وي، تاسو په همدغسې په همدغه شکل باندې غواګانې ولرئ. راځم دلته مثلا دا غوا ده، دا په 2014 کال کې شوې ده. دا په 2014 کال کې شوې ده او دې تقریبا د ده دا نهم لنګون دی. یعنې په 9 لنګونو کې د هر لنګون کې د 11,560 کیلو شوده تقریبا د کړي چې په 8 لنګون کې د ټول نه زیات شوده کړي. او دا وسم چې دا په دې فارم کې موجوده ده دلته. د دې خبرې مقصد چې دی چې دغه نسل کولی شي چې تر 10 لنګونو پورې، تر 11 لنګونو پورې چې دی دا پاتې شي. دا وګورئ د ده غولانځه، دا پښې ترې وګورئ دي، صحیح ده؟ د ده دا غولانځه وګورئ، دا اوس هم کلکه نښتې ده او د خپو نه چې دا ډېره زیاته قوي ده، صحیح ده؟ ورسره خوا کې د بدن دغه نورې برخې که دې تاسو فکر وکړئ، خو دا اوس هم د دې وړتیا لري چې په دې فارم کې سره د ده نه چې ده 9 لنګونه کړي، دا کولی شي 4 لنګونه نور هم زموږ د تخنیکي په حساب باندې دا کولی شي 4 لنګونه نور هم دلته پاتې شي. دا کولی شي چې نور هم کې او هغه د اندازې ډېره غټ هم نه ده، ډېره وړه هم نه. نو د دغسې ستنو نه استفاده وکړئ چې تاسو چې ولرئ، یو ښه نسل ولرئ، یو ښه ګټه وکړئ د هغه ستنو نه چې هغه ستنې بېکاره یې سر و بر یې نه معلوم، هغه مه کاروئ. د لس سپین غر زراعتي او مالداري شرکت ستنې وکاروئ تر څو تاسو یو ښه غوا ولرئ. دلته راځم تاسو ته د بله غوا بله نمونه ښیم. دا په 2014 کې شوې ده، صحیح ده؟ او د ده دا 7 لنګون دی د دې غوا. د دې غوا دا 7 لنګون دی او تقریبا د دو په 6 لنګون کې د 1215 کیلو شوده کړي دي. دا ډېر زیات شوده دي. یعنې دا نسل چې دی اصلا دا د شودو وړتیا لري. غوړم پکې دي او کوم انتخاب چې موږ د افغانستان دپاره کله د ستنو کوو هغه راځو دلته. زه راځمه، زه دا غواګانې نږدې نه ګورم چې د کوم غوی نتیجه سره کم ده. بیا په همغه اساس باندې چې دی موږ څنګه انتخابو، یو غوی انتخابو د هغې د نتیجې په اساس باندې چې افغانستان کې دا نتیجه ورکوي که نه ورکوي، دلته یې نتیجه ورکړې که نه ورکړې. بیا د هغې نوس هغه ستنې موږ تاسو ته دروړو یا دلته یې ګورو موږ چې دغه که چېرته دنه بچي راشي دغه به څنګه وي. دا ډېره مهمه خبره ده. راځم دلته دا بله غوا ده، دا په 2014 کال کې شوې ده، صحیح ده؟ او تقریبا د په 4 لنګون کې 12,318 چکړي کیلو شوده کړي. اوس که تاسو دې ساختمان ته وګورئ چې دا ډېر زیات مهم دی، صحیح ده؟ پښې وګورئ، د غولانځې دا مخکې برخې وګورئ، صحیح ده؟ وروسته برخه او بیا دا پښې د دې ځینه دا ډېرې زیاتې مهمې دي. ګوره کوم فارم کې زه ولاړم دا ګوره دا ډېر سخت دی، صحیح ده؟ خو په دومره سخت ځای کې چې دا غواګانې چې دي 9 ځل لنګېږي، 9 ځل لنګېږي، 10 ځل لنګېږي، 12 ځل لنګېږي. دې مطلب دا دی چې دا په سختو شرایطو کې کولی شي ځان دغه کې محیط سره چې دی توافق وکړي. نو داسې زما ټلیفون سلګۍ سره دی، نو هغه ریکارډ کوي تاسو ته ویډیو کې چې دا ویډیو صحیح راغلی. دا چې دی دا بله غوا ده، دا په 2018 کې شوې، دا په 2018 کې شوې ده او د تقریبا په 3 لنګون کې 10,160 کیلو شوده کړي. دا 3 لنګون چې دا چې ده یوه نمونه ده. هغه چې 9 لنګون وه د اول سر کې ده، دا په 9 لنګون، دا د 7 لنګون غوا، دا د 5 لنګون غوا، دا د 4 لنګون غوا. اوس د 4 لنګونه پورې چې دی دا په 10 زره باندې ولاړه ده. دې منظور دا دی چې دغې غوا کې یا په دغه نسل کې چې دا کومې ستنې موږ راوړي دي په دې کې د شودو ظرفیت شته دی. تاسو که چېرته دا په دوامدار شکل باندې د لر سپین غر زراعتي او مالداري شرکت د فرانسوي یا جرمني ستن استعمال کړئ، انشاءالله تعالی تاسو د شودو تولید ولرئ.
دا مثلا د بله غوا د څلورم د تقریبا 9000 کیلو شوده کړي دي 9810 کیلو شوده په دریم لنګون کې کړي دي او داسې د دې د بدن تاسو وګورئ د دا بدن چې دی اوس هم دغه ته د کافي جوړښت د هغسې په دریم لنګون کې بل که تاسو داسې وګورئ چې دا غواګانې دا غوا زړه غوا ټوله زړه غوا بیا ورسره دا غوا ګوره دا په یو اندازه باندې دي یعنې دا غوا نور نه د دې نه غټېږي نه د دې نه وړېږي او د وخت په تېرېدو باندې دې کې د شودو اندازه چې ده زیاته شوې ده دا وګوره دا د پنځم لنګون ده دا څومره نه د 9000 کیلو نو په هر ځل باندې چې دغه نسل د ده نسل د لنګون اندازه زیاته شوې ده په همغه اندازه باندې چې دی د ده د شودو اندازه هم ډېره شوې ده نسل هغه وخت ګټه کوي چې کله د دریم لنګون نه زیات وکړي دا ټول نه زیاته مهمه خبره ده کله مونږ چې کوم غوا انتخابو هغه اکثره داسې غوا انتخابو چې هغه د 5 شپږو لنګونونه چې دی هغه دا د دریم لنګون دی دا د دریم لنګون دی کې د 9700 کیلو شوده تاسو د غوا ساختمان ته وګورئ د دې کټ ته وګورئ او ټوله مهمه چې دا د دې غولان دغه برخه بینه چې دې کې پر اوس هم زیات شته دی نو دا چې اوس په 9700 کیلو باندې ولاړه ده دا تقریبا 12000 کیلو کې دې کې ظرفیت شته نو دغه غواګانې د دې نه کومې تاسو زه ښیم اوس دا کومې غټې ګوره هغه نه هم لکټیشن باندې ما شروع کړه په لهم لنګون باندې دا مثلا په دریم لنګون کې د ده غولان چې ده دا پراخه ده نسبت کمې ته نو خلاصه دا ده چې تاسې موږ سره پاتې شئ نسونه ښه نسونه وکاروئ د لس بلغه زراعتي مالداري شرکت فرانسوي سنې وکاروئ د مونبیلیارد کوفکس څوک هغه کسان چې دوستان د مونبیلیارد نسل شوقین دي دغه نسل وکاروئ انشاءالله تعالی تاسو به ښه نتیجه ولرئ دا ستنې کولی شي په ټول افغانستان کې د خپلو نږدې ډاکټران نه وغواړئ موږ یې د کابل نه ورکولی شو ننګرهار نه ورکولی شو کندهار نه کوم ولایتونه چې دي هغې نه کولی شي تاسو موږ نه ستنې ترلاسه کړئ مننه